وعليكم السلام ستر سيدة. أبي تيجي خي مالك شير شيف أستيك يا زوجي يو جيم كو خب درس دروز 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 تازه كم انا سي برانغان او ليوان دي ما بند برا خوش كي دروز دروز واو خود سي ادا تا بو اچ برانغان گني پينزا سوا تا گفتان سوچ گفتران دي سان سكينه وي. برانغان اه برانغان تو برانغان يا دي وعليكم السلام پچو بني ابھی بھی نہیں بوستو ٹھیک ہو پنشمنٹ تا کم نہ کنا تا کی دا مراد دے کنا بولے نا کم نو چی سے پنشمنٹ ابا کہتا با ما تا چی شا کہ زبتا بنی چی پنشمنٹ کو ٹول ڈبل تو ٹیپ گور چس چودے گٹو پیارا تو ہے پاچی بابا دے کرسی کی بزان راولی راولی لاس پیر نا خو بیٹ بھی پا بیٹھ کے جان رگولا بیٹھ خلا خوک شے ہاں نا پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے یار کیا کروں بس نیٹ دے کار نیٹ نہ کئی. تعالی سما آواز درسی ہلو صحیح دی تصویر دی نخطے دے نخطے کلا و نخلی کلا چالو شی اوسو اوسم نخطے نخطے راضی ای دا څه څه پیو شو دا غوونه خطاله میراتای اون ختمه زونه ختم گدا وره خطا پتا نه څه چې چل پیو شو وسه شو الو ته دې کو نه مړه ستنګول مکا تعال خپل आवाज درځي خپل درځي واو ټیک دې درو جن ټیک دې گیم پلی کا دروغجنه په ما دې ګیم ته ډیر دروغجنه ډیر ډیر دروغجنه یلا کا ټول سکرین وټه کا وای گایز ټول ډبل ټیپ ټول بس ته کنه یلا کا لکس لکس ریګرس کا کنه بس ته کنه سو کم د عشق چا په عالم تاسو مرا سم مرګر ته انا کو چې راځه شکلې اچ او سړ لاندې کوم واده ګوټه د سو کوم نو دغه سیم نو خزه خبره او راستا په شان دي خزه چې ما سوا ده کوي 2 روپۍ بالي څنګه څه خبر یو د دې نه هو نیم خبر څنګه خبر نه ده خدای نیک بخت ته خو کلاړی خزه تاسو چې جنې واده کی کنه ها نو 2 روپۍ نه پیسې خو خني حرام دي دا خو بیا په جنې پیسې خو خلق نه دي دا خو ګناه ده نو چې شه والا وار کم جنې لا کوربه ولا په نوم کې چې ستا د اوس یو صدا غي د اوس یې هغه کې دا مار ساډې خو به ته په نامه کم چې دا کم دلته ده دا غاړي تاسو اسې نم کله وستې دا پی ام ډبلیو ده کله وستې دا ډونډل ده کو چې شه ده هونډا ده ک بونډا ده څه بلا ده او اونډاګانو کې پردو اونډاګانو کې ګرځي زبدل خپل در کم چې سونه کسان یار پلیز ډبل ټیپ یلا کا دوه کسان یو نه ولې نه دی په ایډی را لره پورت وخی شکیلا تا سر سو کسان دی ما زه غوډل ته 200 کسان دی والی ته لپسل پر ریکارډ ریکارډ وای کر ریپورت وای پلیز دې ته ورا شلګ ډبل ټیپ تیس کچې دا ختم شي پلیز نو ته خطرناک راځي کنه خطرناک کارونه مکو نو راپورت بن راځي نو بیا دې څه لای ډی رپورٹ کیږي ته خود څه خطرناک زینو کی ګرځي ستا خو دې چټ وارتا وا ما باندې دې بل ورځ یاسې غاله کو کنزو ا بل ورځ می غا دغه سا کړ لیدلې وې دغه سا ناستوي ا څه دې غ وکیل دې کچ شه دې کا څه کوتا مخ کې نه مخ کې لا بل ورځ شو بیا راغلې ما خو غلط خبره ورته نه ده یا لکه ما ورته مشر سړی کنزلې مکه وکنزلې مکه ماته بیا کنزلې کړ بیا وکړ ما مشر سړی کاکا کنزل مکه ومکه ماته کنزلې کړ نو ما مرته سونه وکړې نو اوس ته وایې چې ته یو کس ته لاس پیرې مکه ته ماته یو لاس کنزلې وکړ ماړي خو ماته وکړ ما کوړه به نه خوږي خوږي نه مړه زما څه کار ته زما عزت کې اوس ته عزت کوم زه به تاته ولې کنزلې تاسو کنزلې په ما دومره خوږي لګي قسم دې لکه ګوړې پتیس کې چې دغه واچ کنزلی واچ کنزلی پی جنې کنزلی کنزلی نه پی تاسو خو چې چا تا کنزل کوو یا غو پساړی خو غاله گی تاسو تاسو کنزل څوک کوي خزه خو چې چا تا کا زه خو خوشاله یم زه مدا بد سکند څنګه کنزل بل ورځ راته وی جنې کنزل وکړو 199 والا راو
اه خپا ده زړګا زتی پخپل خپا يم لامی پرخي ده ز پخپل ټیک ټاک او ته جوړ نیم چې کلا ټیک ټاک او تر وزم نه دا ټیک ټاک بدل په سر وګړو خو زلا نیم جوړ ټیک ټاک او ته زما کارونه روزه کنه زه خو دا غواړم کله به روزي زما کارونه ډیر دي د خدای نیک بخت زما غټ بزنس دی ته څه خبره کوتا کا دا څه بزنس دی چرګې مې ساتلې دي چرګې اگېتي خو نه اسی ساتي اگای مې وته یې خې دي او بچی رو گپ لگو مزما گاڑو کارو بار دے زڑگا زر ٹول اور ازی گاڑی اخلم خرچو میں او گٹے پکے کو نا روز گاٹا ما چ وسی والا مسار لے خرچوم درے لا پکے شکر دے گاٹا ما الحمدللہ ماشاءاللہ اللہ دی کامیاب کا ہاں یہ روخ یار وٹھی گنا کرے شنٹگا والا یا میں خست قسم دے 75 لاکھ میں خست دے اس رل 1 کروڑ 10 لاکھ را کئی شنگا نو خرڅ یې کنه ولی خرڅ کاغه مرور لا خسته رور به پکې ګرځي ها تلک گاڑی لې زو گاڑی زو خو نه پويګم زو خو چې ته ټریکټر اله ما چې ته سایکل اله موټر سایکل را سدري ولا اړي بس اخله مې خلکو لای ور کوم کشتونی ور کوم پنې ټوي ور کوم ها زو اوس ډیر مصرف پښایم زما کې اخلم خرڅو مې الحمدللہ ٹک ٹاک لانا شیر کو مزہ پخپل اخلم خرچوم پٹا پانا بے مڑے خلق میں دنا ذرا کئی کا سیاوے مانا زنے چی چوک میں شوڑا کی پوش بے بالکل والا گاڑی نا لما غٹ گاڑی لما دس ویلر رہے ہو ٹکٹر رہے ہو تریشلے اس سیزن کے میں دوا تریشلے خستی بھی پا پا وہ والا کا میں خستی بھی پا لاس لاس میں غر چکڑی او کنه شکل ډیر زه شکل د دوه کالو نه پیژنم ډیر خې انسان دی ډیر زبردست کست رښتیا مې پراپرټی نشته زړګار انیس دی کېګه ما هیڅ مم نشته خر مم نشته ګوره دروغ د توې نه مړ زه پر پراپرټی سو کوم پراپرټی د په سو کوم زما ته نه ده کنه دا ما بات کی په کلی کې چی سب در سرو لگی دم او کم کنان دا نخ دم دون هر سی خو پریدا خاصه تا کوار تراش تا سرب ز تعالی خپل مکی کی تا تا کوار تراش ز تعالی سرب ز خپل پټی کی او چکر در کوم ک شپې ته ستړی ران لګن او شپې باق خپل دینه و دا نه وی کنه اسما نام بدل ها یار یو خبر کوم د څه خو اوس می په پاله کارله پاله پیچنه چون غوزه گنی چن وزه هر سمی کی کرد وخی ها زده اصلا نه ده ده اصلا نه ده گاڑو کاروبار لکم خیر ده خو میده تو گویل گاڑی اخلم خرچوم خو زده اصلا نه چی ده کن از ما پلار نیکس می دارده بس دونه ما تا مرانیز ده کیگه دان هر سمی نیشتا او کن نه نه زده زمیداریم زمیدار ده اصلا نه زده زمیداریم پولو که غط زمیداره پا کواتی لاغی که نہ دے ٹھان دا پوش پلے تری را سا وزم نو کرا دی ماشاء اللہ اللہ دے نورم کامیاب کام ہاں خوزا دا خوانم یکیلا زدہ خوانم کنا ٹک ٹوک تا خپل رو پخوایا راشا سواد خان منن گورا زڑگا ما بنی دا ورازی 1500 غمون دی سپا خبر سی آلا دا چنگا گاڑی چنگا دومر پیسے بچاتی چنگا وکو منن زڑگا دا څنګه چالو شو درې کسان ګلونه ولیا غا څنګه چالو شو غا زه کې تاوان کیږي دلته ګټا کیږي څنګه راځم ټیک مخ له ډیر نه راځم مخ کې ډیر رات لاله خو اوس مې لک سیستم لګ بي ګوڑا شوې ده سیستم ټیک کو ما سر راځم ما تا به سم ګیمونه کو ګیم خو تاسو زه وسم کاوه شم مړ ستانې کدي د مانه وګټي قسم ده داسې مرګر واسټا خو خدا دا کنا چې زه اوس ته ټیک ټاک د لارې نه خوښه وایم زما ګوره چې کلم ستا په کا مشکلاتو کې سر ډوب شو کنا نو بیا به ګوره دا شي نه خوان نه درکې کنا
هاو اوس کنه هغه ما ټکټو علقم ما مزه نشته ما زبا کې د ګفتران سینشته چار ساړه خور مور کنځلې کوي په دغه باندې یوزر ګوري لانجی کوي او ما باندې ولا زه اوس خپلې جامې باندې ډېر سخي ریګم چې دا بیزت نه شي ځکه چې هلته ولا چې ټول نیم خاندان زمونږ ډېر دا چا خبر ولې لکه مونږ ټک ټوک ته په خپل روپ کې نشته لمونږ شاته مخ راتله مخ کې براتله موسم کلا کلا منټل سم دماغ می کار پری دی اوس چې می کم سیستم ده کنه الحمدلله لا پا کار څ خپل ډیر تیر راکړي په دې درې چالو رو کالو کې قسم ده خلک راته سوځي پس اوس تومره ضرورت نه لرم قسم صحیح ده مرز دا ټک ټوک خو رنگ نشته نه والا چې د سی پی ام ډبلیو د لواله ما چې چغای کوي ډیرونه په ایمان والا والا دل د سو ګل نه رولې سره بیا جرب زما کدل خرڅو بیا جرب په لرشته سالور کنه لا جرب زما کا خرڅو خبره ورا زي او مرګري سره شریکي ما زي او مرګري سره شریکي ما اغه په دې کار اغه پویږي خوشاري کوسم زه منګه تقریبا د نن نه کورونا کې یو کور اخسته پم شاخ نمبر چی کې په مردان کې درې کورونا اخستې په یو ځای باندې په پینزل لس پینزل لس لکه ما اخستې اغه قسم دې قسم دې ته خورم چې اغه نه ده اوس نه ده اوس اغه یو یو کور 70 70 لک روپۍ کې